ټول زموږ پښتانه بس لکه د ریموټ کنټرول دا تر ژوند تېرو سار راځو په دوکانونو نه وځو بیا ماخستن ځو په یوه شي باندې سر نه خلاصوو دلته په دې ښار کې د ماکې سوي دي دلته زموږ پولیس نه دي مې پوزه په دا پی ټی سي سنټر کې تاسو ولیدل زموږ په سوو پولیسو باندې دهشتګردانو حمله وکړله زموږ نوجوانان یې په شهادت راورسول په داسې یول هسپتال کې موږ په سوو جنازې پورته کړې دي زموږ د قام وکیلان یې په شهادت راورسول پر دا منان چوک باندې په درزنو د واقعې سوي دي پر دا باچا خان چوک باندې په درسنو د ماکی سوي دي دلته په کوټه ښار کې چارګیټ کې لینګ روان دی هر ورځ په دمنی داسې ځانو دا ننګیالي بچي د دې شي د پاره راوتلې دي د دې بل یو غرض او مقصد نسته خو تاسو په تر څو پورې دا ژوند کوئ یو ورځ به تاسو مړه کیږئ دا یوازې زموږ جنگ نه دی د خدای روی درته نسو سر خلاص کړئ تر څو به دا تره د خوب ژوند کوو راویښ سئ قامونه دا تره خپل سباوون نسي حاصلولی بس دا زمواري به یوازې د پښتون تحفظ مومین چې یا به دا یوازې د سیاسي ګوندوي دا د کام د هر بچی ده دلته د کام هر بچی په ژړا باندې ناست دی دلته د کام هره خور په ژړا باندې ناسته ده دلته د کام هر سپین ژری هره ورځ بې عزته کیږي دا د ټول کام جنگ دی اوس که تاسو په کام کې ځان نه شمارئ دا بیا بېله خبره ده تاسو ټول د دې کام بچی یاست د دې کام مبارزه د دې کام د حقوقو جنگ دا پر تاسو باندې فرض دی عزیزانو موږ دلته د سیاست لپاره نه یو راوتلي موږ دلته د ځان د بقا لپاره نه یو راوتلي عزیزانو دا نن چې دلته کم خلک ناست دي دا نن چې علي وزیر د دې سلاخو شاته ناست دی یا نن چې اویس عبدال د سلاخو شاته ناست دی انی پښتین ناست دی مولانا اجاز ورک دی داسې نور زموږ په درزنونو خلک په جیلو کې ناست دي پر سوونو ملګرو باندې افایرونه دي زموږ ملګري دلته په شهادت رسېدلي دي دا تشته دا کام د پاره راوتلي دي د دې کام د سیالي د پاره راوتلي دي د دې کام د ښه سباوون د پاره راوتلي دي د دې دهشتګردۍ خلاف راوتلي دي د امن د پاره راوتلي دي د ظلم خلاف راوتلي دي عزیزانو علي وزیر خو د دې ملک د پاره امن غواړي په دا ملک کې بم د ماکې ختمول غواړي دهشتګردۍ ختمول غواړي د امن پیغام یې راایستلی دی هغه سړی خو باقاعده د سازش ته اترالی پر د عمل کې بمبار کوي خو تا هغه ته چای ورپلاولې علاج دې ورکوي او زما د کام رابر دا به په جیل کې ناست دي د درواغو مقدمات به وي بیا بله خبره دلته ستا دغه د کراچي موږ به راو جانور ورته ووایو چې دا د دوی د پولیس افیسر و څلور سوه څلور څلوېښت قتله پر ثابته سوي دي وړمه ورځ تاسو ولیدل د برتانیې ګورنمنټ هم پابندي پر ولګوله د دې څه مخکې امریکا پابندي پر لګولې ده دا باندې تر اوسه پورې یوه مقدمه نسته دا اوس هم مرتې تړۍ ګرځي او زما د کام رابر د سلاخو شاته ناست دی دا ډېر خطرناک میسج ته پښتانه کام تور کوي دا په کار دی چې دا ریاست سنجیدګي اختیار کړي دا ریاست په شپاړسم دسمبر باندې چې د کمالی وزیر گرفتاره کړی دی دا هغه ورځ وله چې دلته دا ریاست دوی ټوکړې سوی ولو بنګال ځینې جوړ سوی ولو نو دا ریاست دا پښتانه بیا د دیواله سره لګول غواړي عزیزانو او بله خبره دلته دا کوو عزیزانو ټول پښتانه خلک ناست یو ټول مسلمانان یو هره ورځ لمونځونه کوو موږ ته الله پاک دا پیغام راکړی دی چې تاسو به رښتیا وایاست درواغ به نه وایاست دا علي وزیر څه ګناه ده علي وزیر د الله د پروکم باندې روان دی هغه رښتیا وایي سپینې سپینې کوي منافقت نه کوي پر دغه باندې نیولی دی دا ریاست دلته وایي چې تاسو به رښتیا نه وایاست موږ دا ورته وایو چې دا خو د نن علي نیولی دی چې ګران مشر منظور پښتون اعلان وکړي دا ټول پښتانه به درځو ستا دا ټول جلونه به ډکوو لیکن درواغ ولکه راباندې ووایه سپینې سپینې به درته وایو ته قاتل یې د پښتنو غداره یې د دې وطن غداره یې دلته دا ټوله دهشتګردي ستا د خواسه کیږي دا پالیسي د لاهور نه جوړیږي دا چیچکیو جوړوي موږ د امن دپاره راوتلي یو چې دلته چیرې چیرې به دمنی وي موږ به راوځو هلته به احتجاج کوو درنې به کوو موږ خپل پر وطن باندې امن غواړو موږ ډېر وژل سوي یو پښتون قام ډېر ځورېدلی دی موږ ته رابه ده نه دغه د غلامۍ ژوند تسلیموو نه دغه به دمنی تسلیموو دا ستاسو زمواري ده دا عوام تاسو ته ټیکس درکوي ستاسو وردۍ ستاسو اصلې ستاسو تنخواوې د دې عوام د ټیکسو څخه جوړیږي نو دا عوام ستاسو څخه امن غواړي دا ستاسو فرض دی که تاسو خپل فرض نسی پر کولای بیا راسی دلته موږ ته ووایاست چې موږ په دې شي کې ناکام یو که تاسو دا وی کوئ بیا موږ دلته امن غواړو په دا کوټه ښار کې یوه بدامنی نه منو دلته بدامنی هغه خلکو جوړه کړې ده چې هغه د ریاست پالل سوي خلک دي دا ریاست د تورو چټو ګاډیانې ورکړي دي دا ریاست لیسنسونه ورکړي دي دغه خلک دلته د شپې په روډو باندې خلک دروي موږ د دې ریاست څخه غوښتنه کوو چې فوري تور دي دغه شانو باندې پابندي ولګیږي دا
عام خلق هیڅ دهشتګردي نه کوي، دا ډېر پرام نه ژوند کوي. چې کم د ریاست کارډونه ورسره دي، دا عیسایو دا ایمای کارډونه ورسره دي، بدامني ټول هغو خلکو جوړه کړې ده. په قتلو کې هغه ملوثه دي، په هغو برای تاوان کې هغه خلک ملوثه دي. موږ قطن په خپل وطن کې دا لوبه نسو برداشتولی عزیزانو. او بله خبره عزیزانو، دلته په کلینوسار کې د بازایي قبایل پر مځکو باندې دا ریاست ایر فورس پاکستان پی ایف بیس ناروا قبضه روانه کړې ده. یو وارې د دې څخه مخکې دلته په کلي سمنګلی کې د کاسیانو په سوو ایکړو مځکه لاندې کله په سپینه ورځ باندې په جبر باندې اول یې تارونه پر راوګرځول، اوس یې دیوالونه پر راوګرځول. خو اوس تر هغه مخته تیر شوي دي. هلته بازایان چې د سوو کلو څخه دلته پراته دي، د پلارو د نیکه څخه پراته دي، هر څه دستاویزات لري. دا ریاست اوس هلته د قبضې کوشش کوي. موږ دا خبره تر وفاقه پورې هم رسولې ده. دا د دوی وفاقي ګورنمنټ هم په خبر کړی دی، خو دا هم ورته وایو دا صوبایي ګورنمنټ ته، دغه انتظامیې ته، دا د پی ایس کمانډر ته چې د دې عمله څخه د لاس واخي. دا پښتانه کتن دغه قبضې نه تسلیموي. که ستا دا عمل روان ولو، پښتون تحفظ مومنټ به ډېر ژر دلته یو غټه درنه اعلانوي. والله کې راسه لاندې کې چې پښتون تحفظ مومنټ ژوندی، دا جبر موږ نسو برداشتولی عزیزانو.